بسم الله الرحمن الرحیم زاهد اطرمان اوتی د سپینو خبرو سره دغه موجود ما په واشنگټن کې ما سره موجود زما دوستان زمارونه اکرام الله خان او انعام الله خان هم موجود دي دی وخت کې موږ واشنگټن راغلی یو د دې اکرام او د انعام یو دوست دی دغه د واده په سلسله کې موږ سره موږ چې زمونږ کوم کوربه دی هوست دی امتیاز خان آغا کاٹلنگ سر تعلق تھے مردان سر تعلق تھے ڈی سی میں سر تعلق تھے داغ منگ ہوسٹ ہوگا زمنگ پورا دل تچرے مہمان نواز اکلا آؤ منگ داغم مشکور چارا دل تمنگ راغر ہوں ان شاء اللہ وقت وقت رتا اس طرح حاضری گو ددے مختلف خارون مختلف اسٹیٹوں انفارمیشن داد شرکوں اوز اکرام اللہ خان طرف تھا چی آغا دل تھا پی ٹی آئی یو سرگرم رکن عم دے او د مردان خطے سر تعلق تھے مخ کے وکالت دا کو دل تلا گیا دے خپل انتہائی فعال شخصیت دے بال کارکن دے دا پختنو کمیونٹی دا بارا دا پختنو دا ترقی دا بارا دا پاکستانیان ترقی دا بارا حسین عمران خان دا ویژن دا کمچی دا تکمیل دا بارا آغا سرگرم دے آغا طرف دا زو آغا نم تپوس کو چیارا دا آغا دے والی سرا سا خیالات دی بسم اللہ الرحمن الرحیم استاسو ډیر مشکور یم چې تاسو مال دا خبر کول موقع راکړه مونږ دلته کې بیگا واشنگټن ترالو دا نیویارک نه زمونږ د یو ملګری واده دی د هغې سلسله کې او د ترمان اوتی ډیر زیات مشکور یو چې مونږ له دونه موقع راکړه او خصوصا د مردان ټی وی چې هغوی زمونږ آواز د دې نه د واشنگټن نه د امریکې نه مردان ته د مردان ویورس ته رسی زه خپل او ما تعلق د مردان سره دی مردان کې مې وکالت کولو زمونږ جدا کم هوست امتیاز خان د تعلق هم د مردان د کاټلنګ سره دی او مونږ ډیر شکریا ادا کوو د مردان ټی وی زما نوم امتیاز حسین دی تعلق مې د کاټلنګ سره دی او د ټیچنګ سره مې هلته پاکستان کې تعلق و او اوس چې دا ملګري هدایت الرحمن هوتی او انعام اکرام دی راغلی زما ځای ته بیا دې خواهش و چې یاره مونږ ته دا خواهشا ځایونه وښایې دلته چې مین کوم ځایونه دي لکه زمونږ سره خوا ته واشنگټن ډی سي دی د امریکې مرکز دی پای کې بیا مونږ دا پلان جوړ کړ چې اوس مونږ په دې سات په ډی واشنگټن ڈی سی کې ولاړ یو مخامخ مونږ ته مانومنټ ښکاري دا هغې لان دی لکه باغیچه غونته ده مونږ لاړو د دې نه مخکې د دې ته ما د ډپارټمنټ آف پرنټنګ خو کوم دی چې ډالر پرنټ کیږي بیا ورپسې هولوکاسټ میوزیم مونږ وکته بیا د هغې نه بعد مونږ لاړو د ایئر اینڈ سپیس میوزیم کوم ځای چې د امریکایي د جازونه جوړیږي یا د سپیس حوالے سره چې څومره شیونه جوړیږي د هغې یو یو نمونه هغې هلته کېښو دي او د هغې بیا هسټري ده کله چې دی سپیس ته تللي وو په اپولو او دغه هسټري ټوله پای کې ده د هغې نه بعد بیا مونږ لاړو دغه ته د کیپیټل هیل ته خلک کنفیوز کوي کیپیټل هیل چې دی دا جدا دے وائٹ ہاؤس جدا دے خزا ہوں زیادہ تر تصو پاکستان کے خلق دا کانسیپٹ چھ کیپٹل ہل تاغی وائٹ ہاؤس جی تب ہما دا سینٹ بلڈنگ ہو سپریم کورٹ بلڈنگ ٹرمپ انٹرنیشنل ہوٹل چکم مین لینڈ مارکس تھی اغا ٹول میں دے ملگور تو کھولو سر سری خبریں میں مت ہو کرے نندل تک ما سره ډیر درنه ملمنه راغلی دي سوري په لغه خپل لغه او کان تاسو تارو په کان چې ما کومې علاقې سره تعلق تا او دل تک کله نه زما ز د کی پی کی او د کوارت ان 32 او پی کی کاسي الله چې سره مې تعلق تا او ما نه مې کور مې په پټک تا او خان فیملی سره تعلق لرم د دې امریکې کې زندگی تیرون تقریبا د 25 سال مې وشو په دې کې خپل وړو دوه کاروبار مې د بس په مزدوري کوم بچیا وتا نو د دې ګرن ما سره ډیر درنه ملمنه راغلی ما سره اکرام پاکستان کې وکیلو د مردان های کورټ د وښون ولا راغلی سره بل انعام صاحب در سره دا د مشر ورو
اور دز گیبل نو سره پروفیسر سیبن ناس نه هغه بار وته مننه ایر جی ما خپل پی ڈی سره تعلق تا اڅو وجه خپل تعریف خپل اخوان نه کوي فزه ودا وای چې مون باندې یو الفاظ یو داسې لیډر راستول را کنه چې دی هغه څو الفاظ نشه تاسو ته مونږ ویل لکه مونږ پہچان وشو د عمران خان لکه مونږ پہله شرمېدو چې مونږ ویلو چې لکه مونږ پاکستاني نه اوس مونږ فخر سره یو چې وی ار فرام پاکستان